دویم نمبر شرط لدار چې بیا دا کم عمل تکې دی لپاره اخلاص پکار دی. فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادة ربی احد سوک سره شریک نه جوړی خالص په لله فی الله عمل کې چې فدعوه مخلصین له الدین الله له چې بندگی کې نو په الله په بندگی کې بل څوک شریک نه وي. على لله الدين الخالص الله ته دین خالص هغه بندگی چې پای کې سره بل څوک شریک وي هغه الله ته منظور نه ده. نبی علیہ السلام فرمایي پروردگار فرمایي یو سړی یو عمل وکړي یو کم سل اجزا پکې د الله دپاره وي یو جز پکې د غیر الله دپاره وي الله وایي دا ماته یو کم سل هم پرېښودو دا زما دپاره نه دی شوی. نو دویم نمبر انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارومدار په نیاتو باندې دی خالص نیت په دي خالص نیت مطلب دار چې په دې عبادت کې هیڅ څوک بند نه منم نه په دې کې فرشته شته نه پیری شته نه پیغمبر شته نه انسان شته نه مشر شته نه کشر شته لله فی الله همدغه عمل کوم دا په زړه کې محکمه اراده وي دا په خوله باندې نه برابرېږي په خوله باندې خو تره مانځه نه مخکې بعضې خلک لیږي انی وجهت مانځه کې دن نه دی مانځه نه بار نه دی ته به مانځه کې دن نه په دې باندې بار وې دا علی رضی الله عنه روایت دی د زید بن ارقم روایت دی مسلم نبی علیہ السلام چې کله افتتاح وکړه اذا کبره چې کله به الله اکبر وایو نو بیا به دا دعا کوله دا دعا ده سبحانك اللهم په ځای باندې څوک سبحانك اللهم وایي څوک اللهم باعث بیني وبین الخطایا وایي څوک الله اکبر کبیره درې ځله به وایي او څوک چې کومه دی انی وجهتو وجهتو للذی فطر السماوات دا وایي دا لمانځه نه بار نه خلکو ذهن کې دی دا نیت دی نیت ته زړه اراده راځي د مانځه نه بهر بسم الله به هم نه وي نور ته چې ودرېږي نو تش الله اکبر به وي د نبی علیه السلام نه ملا علی قاری په حواله د ابن قیم رحم الله بن زاد المعاد کی د مرقات پاول مشکات شرح ده هغه کتاب دی اول جل په 42 صفحه باندې د انما الاعمال بالنیات وضاحت دی نو هلته 42 صفحه ده تبه ملتان هغه وایي د نبی علیه السلام نه 30,000 منځونه نقل دي خلقو نقل کړی دي مختلف په یو منځ کې څوک دا نه شي ویلی چې نبی علیه السلام د مانځه په اول سر کې د الله اکبر نه علاوه بل ټکې ویلی نه بسم الله بسم الله په مانځه کې دننه ده کم دي کې چې بسم الله په عمل کې دننه نه وي که نه بیا به بار وي کل امر ذی بال لم یبدا فیه ببسم الله فوقت عزم کما د نیکۍ او د برکت کار چې په بسم الله شروع نه شي نو هغه لنډی بوچی دا داغه د فار حافظ ابن حجر وی دا چې کله هغه عمل کی بسم الله محل ذکر نه وي اوس که محل ذکر وو نو بیا بسم الله په خپل محل کې وي نو په مانځه کې بسم الله دن نه ده نو د مانځه نه بهر بسم الله نه که څوک در باندې اعتراض وکړي چې هلکه دا خو پیغمبر وایي چې هر ذیشان عزتمند کار شروع کوي بسم الله کوه نو موږ خو ذیشان عزتمند کار دی نه په هغه کې دن نه ده چې کله به کې نه وي که نه نو بیا به وي او چې کله محل پیغمبر بیان کړی دی نو بس تا به بسم الله شروع وکړه نو د مانځه نه مخکې د الله اکبر نه علاوه بل څه شی پیغمبر نه دی ویلی نو ته به هم نه وې دې ناخوا به نه وي نو دا اخلاصي نیت دا د زړه یو شی دی د زړه اراده او قصد دی.